دا چې والله ربنا ما كنا مشرکین او دلیل به نه مگر واجبه حجت معنا دا دوړه غریب القران کړي او انجام د کفر به نه مگر دا وای چې ما كنا مشرکین او ما زره باندې به نه مگر وای به والله ربنا ما كنا مشرکین دا دوړه معنی امام قرطبی کړي مولانا حسین علی نا جاهر کی نقل دی او غیب الغت الحیران کی لیکلی چ گندا جواب دے نہیں گندا مانا ناکار جواب او دروغ جواب دے نہیں مگر دا چ منکر وشی چ من گاڈو شرک نہ دے کڑے او گورا سرنگے دروغ ال فزانو نو رگ بشی دی دا اغا چی دی دسان جوڑول زجر منکرین دے کتاب لا بھاجی دے دین اغا دی چ غگ دی تا تا سڑ سڑ بے غگونا بے سڑ کڑی اگر زونی می پڑونو دا دی اکین نفر دے ایا قهوه دل لام پڑ دے چپوئی نشیپ دے قرآن ہر سڑے اللہ فخپل کتاب نپویا کئی او پہ گنو کی درون والے دے ما اکین نفر دے ایا قهوه لا دل پڑ دے دے اللہ یا قهوه چپوئی نشیپ دے کتاب سرکا پو پنزوس کن بھائی زولا فوغگونو پردیا چون چی پوی پینشی انا جعلنا علا قلوبهما کننا یبقروح وفی زانهم وقرا حلتا بوی پنزوس دلی وی فی آزانهم وقرا فوغگونو کی درولوالے دے کهینی حرم و جزا ایمان نراوڑی پدے تردے چرا شتاتا جگڑ بکیلتا سرا وائی کافران چند دا قرآن الا اساتر الاولین مگر دا دروغ کسی دا پخانو دی تاس دی دا پخانو دا دروغ کسی دی اساتر استور دا دروغ کسی دا پخانو خلکو نجگر بکیلتا سرا اوائی با چند دا الا اساتر الاولین مگر کسی دا پخانو د پخوانو د دروغ کسی دی مگر کسی د پخوانو وسم وی یہ قرآن پر سودا نظام ہے دا سلے دل نظام دے زور وز نئے تہذیب دے اور نئے نظام پکار دے دارنگے یو کتاب لکلے دے پختنو سر سہر ورتوئی او دو کسانو پشریک لکلے و اجمل خٹک سے او یو شمس بنیری داغی او کتاب دے سر سہر او چه سکو فریاتی نا پکی طول دی یو شعر پکی داده چه دا دا آدم و دا حوا زڑی کسی نمانو او بیاد دا شو یو علیم دی غیر اشتراکی نظریات او دا دی جوابات دا غصر سهر شیر یو شعر را نقل کئی او بیاد جواب کئی اشتراکی نظریات او دا دی جوابات ساس دی علاقی میں جواب چاپ شوئے ما سواتن کیا کتاب ہو مائی کی دمر خرافات تی چی صحابے نہیں یو شیر پا کی دا دے چی دا دا آدم او دا ہوا زڑی کسی نمانو دا آدم او دا ہوا زڑی کسی نمانو ان حازا اللہ ساتر الاولین وهم او دا خلق یا نحونا منکئی نور خلق لرا عنہ دا دے قرآن نا وین اونا انہو پخپل نرکی گی دا دینا نور تنوی درس لمزا پخپلم نورجی نا دا دینا وغغٹ با ایمان بل پا دنیا کی چه نه پخپله دا اللہ کتاب وی او نور تاوی مورزا و هم او دی ینهاونا نور خلق منکی انهو دا قرآن نا و ین اونا او پخپله منکی انهو دا دینا او نه حلاکی مگر پل زانونا زان دی غر کده چا تاوان دیو کده زان و ما یشعرون او دی نپویگی یو معنی داشوان نورم منع کئی پخفلم منع کیگی یو معنی بلدا و هم او دا کفار یا نهاونا نور خلق منع کئی انہو دا زرر دا دی پیغمبرنا خواین اونا انہو پخفلم جدا و پخفل جدا کیگی دا دینا و دا دا ابو طالیف سے پبارک دارا غلی ابو طالیف سے بعد نبی علیہ السلام نا دفاع کولا خلق بیتی منع کول چی ضرر ورطا مرسوئی و پخپل بی ایمان نراولو دام بدبختی دا بیام دا پولندو کی دیویستر گی والا بادشاہ دی
دون عالمی او کورنۍ والت دفاع کوي دام ډیر ده خو اصل کمال دا دی چې د پانتی وکي او په خپله مسخبره ومني او دا هغه مشهوره قصیده ده والله لن یصلوا الیک بجمیعهما حتى اوسد فی التراب دفینا فاستاد امریکا ما علیک غزازت وابشر بزاك وقر منك عيونا ودعوتني وزعمت انك ناسه فلقد صدقت كنت قبل امينا وعرست دينا قد عرفت بانه من خير اديان البريه دينا لولا الملامه وهزار مصبه لوجدتني سمحا بزاك يقينا حاصل د شعرونو ادا دی چې زما د په خدای قسمي چې دا ټول خلک راغون شي زه جنګیم تا ته ورانه سره رونه رسئ تر دې چې ما ته د خاورو بالغ سر ته کیښودلی شي صاحب بیان کوه پوشیدګي دې نه یو سترګې په یخوه ما له دې دعوت راکړو خیال کې چې ته زما خیر خوی رشتی دې ویلي و امینې او داسې دین دې راته پیش کړه چې دا په ټولو دینونو کې غوره دی په که ملامتی او یره د زلو نه نو ما به پې اقرار کړی وی خو دا عرب به ملامته کوي چې دا ابو طالب د اور نه ویرېده او یا به مې ملامته کوي چې د وراره خبره ومنله نو که دا پښتنواله مې نه کچا کېدی نو ما به اقرار کړی وی او یا یېره د کنځلو نه وی چې جینکۍ به راپسې کنځلې کوي چې د ده ډوره راوسپرم او دا د اور نه ویرېده ولی خزی خو بیا داسې وایي که نه نو د ښځو کنځلې نه وی او د عوامو ملامتی نه وی نو ما به اقرار کړی وی وهم ینهون عنه او نه هلاکوي دا کفار مگر خپل ځانونه خبر پی نه دي تخفیف که ویني ته کله چې ودرولی شي پور نو دی به وایي هی اربان دی موږ له نو رد دنیا ته واپس شوی دروجنتیا به هم نه کولی په آیتونو در خپل او شوی به وی د ایماندارو له خو بیا قیامت کې لاس مګودل پیدا نه ورکوي بل بدالهم بلکې ښکاره به شي دی ته هغه چې دی مندل پټ مندل مخکې د دې نه شافیه او دارنګي اصول اکبری د صرف کتابونو کې راځي چې کله باب افعال د پاره د وجدانی یخپون د باب افعال مضارع ده شیخ المشایخ مولانا حسین علی معنا کوي یجدونه مخفیا کارا بشی دی تاغا شی چی دی پڑ گانا چا غا ور دا جهنم دی ور باور تا پڑا گا شی مخ کی دینا او دیا سی وی من دنیا تا واپس کن که دنیا تا لار شی دیا بزارا لام زار لائی ولو رو دو که واپس شی دنیا تا لعادو راو بگر زیل ما اغتا نهو آنهو چی دی تینا منا شیویو و این نهم لکازیبونا او دی درو جن دی قیمت هم نمانی دا قالو فلعاد ورعتب دی کوا پشن اوبوی انہی ایلا حیاتنا الدنیا نده دا مگر جن دو دنیا زمن دی وما نحن دو مبوسین او نیو من دیا را پور تکری شوی دیا تفیف ولا ترا کتوینی کلچ ودرو لیشی پر اخپل عدالت عالیه کی پیشی وشی نو با وی علی سحازا بالحق دا قیمت حق نده تا از خود انکار کردی با وی بلا و ربنا ولنا فرب دون دی قسمی اللہ با وی وچک عذاب پا سبب داغا چه تاسو کفر کن بیا تخویف یقینا تانین دیا کسان چه درو جنتیا کئی پا پیشی دا اللہ تردی چه راشدی تا قیمت بغتت ناسا پا نو بای های افسوس من علا ما فرطنا فی ها چه من قصور کرده و پدی دنیا کی بیا بلا سنو مگی و کار بنو کی گی اوائی بیا حسرتنا های افسوس من علا ما فرطنا فاغا چه من قصور کرده و فی ها دده قیامت پبارا کی سر زمر شپک پنزوس کی امراضی او تقولا حين رأى مشبك فانزوسا التوي أن تقول نفسني يا حسرتا هي أفسوس ما على ما فرط في جنب الله شا
چما قصور کړو په دین د الله کې و ان كنت لمن الساخرين ايقنا همز د مسخرو کون کنا یا حضرتنا لا ما فرطنا فيها ذيبا بار يوزارهم بوچن خپل پشاگان خپلو و الا سا ما يزرون خبردار بد اغا چی دی بارئی داول کفار ایمان نراوڑی دنیا کی ورنوتی ننہم خبران بے رغبتی دو دنیا نا وما الحیات دنیا ندے جن دنیای بعضی خلق مانا که جن دو دنیا وی غلط موی و اضافت ندے دا مخصوص صفت دے زپختو مانا کوم ندے جن دنیای یعنی دا نزدی جن حیات مخصوص دنیای صفت معرف دے الا لائبون لوبی دی والا ہو تو قیری آل عمران یا سلش پگ نوی کی دا ترشیو سورہ کاف 45 سورہ مومن نہ دیرش اور سورہ حدید شل پا دے ٹول کی بے رغبتی دو دنیا نہ دا آو دارن نور سورہ تن کے براشی اسے دخور لو بی دی دلا تاکہ درین کاخے مجازی کنی مانین دی تبلان خاک بازی ودڑ سرا پا دے مجازی دنیا کی با دوڑو پشانی سونا پا خار لو بکے او خام خاک کرد آخرت ورد ادا کسان دفارا چیری گی دا اللہ نا ولد عقل نا کار نا لئی قد نا لما دا تسلی دا درے تسلی دی او ادایات لگ مشکل دے دو اشکال پکی دی یو لفظی اشکال دے یو معنوی زو مانا کوم قد نعلمو اللہ یقیناً من پیگو انہو شان دادے لحظنک اللذی خام خاقم جن کئی تالرا اغا خبرا یقولو نچدی استا پبارا کیوئی تا نمانی استاد رو جنتیا کئی تا تساہر مجنون وئی تا پا دے خفا کے گئی خم خفا کے گا ولی فا انہم یقیناً دی لا یکذبو ناکا ستا تکذیب و در جنتیا ستا پا حقیقت کے نکئی ستا سے ذاتی ورانا ندا کہ ذاتی ورانے وئی ندا صلیخ کالو نمخ بہتا سا ستا تب صادق و امین نوے لے نزاتی ورانے ندا لیکن ظالمان پایتن دا اللہ انکار کئی اصل دا قرآن سوران دا تو مسئلہ مکہ ہی سم نہیں و تورت دا اللہ کتاب ہے نو پدے دا سوران دا او چی دا اللہ کتاب برتنے ہے نو بے ہی سم ندی نو اعتراض پیدا رازی چی دل تو اس تا تغذیب نکئی نو تغذیب فکر ساہر ورتوے کاذب ورتوے کذاب ورتوے مجنون ما گر اعتراضینا تقریبا لس اعتراض و داغی جوابونا اصول کتاس تاویلی نو جواب دسی دے چی ذاتی تغذیب دے نکئی دا آیاتونو پواجہ کئی قرآن میں او نو بے اس ندی مسئلہ دا توحید مکہ و نبی اس ندی نو اصل وران چی دا نو دا دا سیسی سرا دا وران دا اللہ دا کتاب سرا دا آزاتی وران استا سرا ندا ان القوم ما کان یکزبون یومانا پڑ دی تغذیب نکی خوخکار دی تغذیب کئی دا قرآن پواجا یا تا تا کذاب دا دی وجن نوی چی تا چر تار تدروغی لی پتے تجربہ کری خدا دروجن چی در توائی نو دا وصلی دا توحید پواجا وی ناصل ران دا اللہ صدا تفسیر کبیر یعنی دا کفار پا حقیقت کستاس تغذیب نکی بلکہ دا آیتن دا اللہ کئی معارف القرآن او پدے یا اگدا واقعا مفسرین ذکر کردے دا الہام کے ماں حوالے اور کردے ابن جریر ابن کثیر روح المانی تفسیر المصری معارف القرآن تفسیر ابی سعود جواہر القرآن تفسیر الخازینہ چھے اوزل اخنس نمی او سڑے او داد ابو جہل سر ملاو شا دوارا زان لشو ندور توئے لے فلتا قلاخنس و ابو جہل ندور توئے لے ابو جہل تا ابو جہل تا بخلق و ابو الحکم دا پیسلے خاون تکا دا دا مکی والاو ججو چھے دا با پیسلو کلا چا با بے نماتا والا نا پیسلے والا بے نبی علیہ السلام والا نم کی خدا ابو جہل قمقل دا جہل پلار نلے با الحکمہ خبر راکا دا محمد پا بارکی اصادقن ہوا ہم کاذبن چی دا رشتے دے او کدروغ جن دے نو او بل قریشن غیر دلی سوک نئی
چه زمان خبر آوری و یا ابو جهل الویحك والله ان محمد لصادق و ما کذب محمد قط علی کافر ابو جهل خدای دی غر کا زما دی پا اللہ قسمی محمد دارشتنی دی و چر تی دروغ ندی ویلی ناخنه سرطوائی چه بیا ولی نمانو و ایداده کورانای بنو قسای لوا بیرغ دا جنگ دا دیده حجابا دا خانه کعبه غلاب دا دیده و سقایا او دا زمزم و بم دا دیده واکی دا دیده او نبواتم دا دیش نمول خور پاتی شی کی نیرا واخیست کنو پت منلا چه دا صادق دا چرت دروغ ندیویلی نو قریش تا بس پاتی شی نو اللہ دا آیت راولی گو فا انهم لا کذبو نقص تا ذاتی تنصیب نکی ولیکن الظالمین بی آیات اللہ یشهدون ابن جریر ابن کثیر او نور مفسرین الہام کی غنی حوالی دی نو دا اشکال او ذاتی رانے ندا او مانوی اشکال دل داده چه دا نهی کتابون و شما و غیره که رازی چه دا علمه یعلمان رست و ان و این نراشین و ان نبوه زکا غا بطی مپول بیهی جولی دو مپول غاری جمله بارانهی او پدیزی که دا نعلمان رست و ان نده را غلی این نهو را غلی ندا یو لفظی اشکال ده علماء و طلبه و تا چدا والی انہو بے ویلے وے قد نالم انہو لے احزنو کل لجی دے جواب پشر دا عبدالرسول کی راغلے دا نحمیر گنی رسالی دی دا غی پاخیر کی شر میتاویل عبدالرسول ماسر چواتن کی کمان سوا وش پیتم صفحہ کی پاکی دا دے جواب کڑے دے چه دا علمه علمون رست و ان نرازی خو علا چه دا دی پا خبر که لامی تاکیده ابتدایا نئی او چه کلا دا علمه پا خبر که لامی تاکیده ابتدایا راشی نبی با این نوی ندلی لحظو نکا پا خبر که لامی تاکیده راغلی زا کلام جمله برقرار پریدی نو این نبیم برقرار پاتی کی زا کل تا خبر که لام راغلی که دا غلام نوی نبی با من ان نوی لی مال تا لحظو نکا جمله برقرار ایو کتان نوی دیورانی نبی تکراو دی نو بیا با این نوی او دا اغا پا شیر کی رازی اغا فرقی می شود مفهول علم بل خبر گرلام داخل شد بود پتحش خطا لیکن در جای پا غزی کی چه مفهول دا علیمه کی پا خبر کلام داخل شی نو بید ان نظر خطا دے بے با این نوی نو دا غند جمله با بے قائم قام دا مفهوله نشی دا کلام ان جمله برقرار ساتی نو این نوی برقرار ساتی لیک در جایی که واقع میشه آن مفهول علم بر خبر گرلام داخل شود داد پتحش خطا من ده شهید ازان مولانا خان باچا رحمه الله نا پی خور که در رمضان ترجمه کولا دا سوال و جواب دا داغه دا افادات ندی ما قلمیلی کلی الهام که پاس که دشی تاثر نی هازا من افادات شیخ شهید خان باچا رحمه الله دارا تاغه خودلی نو دا سوال و جواب وکی جواب نو چاہتا یاد و چاہتا نو قد معلمو یقینن پویگو شان دادے خامخا غمجن کئی تالا خبر چی دیوائی خومخا پکے گا یقینن دیستا ذاتی تقزیب نہ کئی لیکن ظالمان پاتن دا اللہ انکار کئی دے متسلی یقینن در جنتیشوا دڑیر رسولانو مخکستانا دان دلیل دا ختم نبوت شو نصبر کرو پاغا چی دید رو جنشه شو زرر رو